ما نه مخکې همایون خان خبرې وکړې او خبره دا ده چې په دې وخت سره به مختلف خلک تاسو ته راځي او ووټ غوښتلو لپاره به مختلف حربې به استعمالي. په دې به سوچ کوو چې دا یو ووټ چې دی دا مونږ د 5 کالو لپاره یو کس منتخب کوو. په دې باندې به سوچ کوو چې اسې نه چې هغه ووټ د یا د کلیوالۍ په نوم باندې یا د بل څه په نوم باندې مونږ غلط واچوو او د هغې بیا 5 کاله نقصان مونږ ته رارسي. دا تېر 5 کاله تاسو وکتل چې دې تنګي طرف ته هغه توجه نه ده ورکړی شوې چې کومه په کار چې ورکړی شوې وي. نو په خپله په دې باندې تاسو سوچ وکړئ. زما خیال دی چې په دې وخت سره که د قیادت په حوالې سره ګورئ، د کارونو په حوالې سره ګورئ، که شرافت په حوالې سره ګورئ، نو د ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپونه پورې هیڅوک دغه داسې نشته، موضوع کس نشته. نو دا به مې درخواست وي دا به نن دا دلته کې راتګ چې دی په دې ټایم کې دا به یو جرګه ګړی او دا به زمونږ دغې چې تاسو به په 8 فروری باندې مونږ سره ټول به یو ځای په اتفاق سره ملي رهبر جناب آفتاب احمد خان شیرپو کامیابه وي. تنګي خلکو مخکې هم باندې ډېر اعتماد کړی دی، مخکې را سره ډېرې منډې تړلې والی دي او زما دا یقین دی چې اوس به هم را باندې اعتماد به کوي به او دا سلسله به مخکې مونږ به وځو. دا تاسو ته تسلي راکوو چې ستاسو اعتماد ته به کلم ټیس نه رسو او د تنګي کوم مسایل چې دي که هغه دلته کې د بجلی که نظام خراب دی، که د ګیس لو پریشر خبره ده، که دلته کې نور کم ضرورتونه دي، خاص کر د روزګار خبره ده، دغه ټولو طرف ته به توجه ورکوو به او انشاءالله مشترکه طور باندې د تنګي د مسایلو د حل لپاره به یو ځای جدوجهد کوو به. زه یو ځل بیا د ستاسو ټولو هم ډېر زیات مشکور یم چې ډېر انتظار هم وکړو او د قیوم خان او د هغوی د کورنۍ ډېر زیات مشکور یم چې مونږ له دا عزت راکړو، په مونږ باندې د اعتماد اظهار وکړو. انشاءالله دا تمه لرم چې په 8 فروری باندې به دا ووټ تاسو د ډیوې په حق کې استعمالوئ. ډېره مهرباني.